پارماسیوتیکال د اصلن میډیسنز دواې شه دوا او پارماسیوتیکال چی شوای میډیسنز یا دواوی د دواو په استعمال کې ا پنځه رائټ چې ما دروښو پنځه رائټ چې دروښو رائټ ډوز رائټ روټ رائټ پیشنټ رائټ ټایم وینې دا د ټول شان رائټ روټ نو دا پنځه خبرې چې ما درته وکی هغه په فارماسیوتیکلز کې راځي چې دواوی باید په سم مقدار کې ورولګي دا باید دغه وینې اغه مریض ته چې بیا موږ خبرې کوو کله دا خوص فرون چې ما دروښولې هغه خوستا کارو په سپیټال کې مریض ته باید موږ دا ورته وایو ګوري مریض ته چې دوا ورکوو ښه باید سر خلاص کړو چې ګوره دا به سهار خوري دا به ماښام خوري دا به غرمه خوري اوسې او دا دوا به دا ګولۍ به دوه دوه خوري ابله به یوه یوه خوري ابله به نیمه نیمه خوري اوس ګوره دا رقم د چې دی یو څه خو زموږ سره کمپنیانې کومک کوي په دې کارو کې په دا فارمسیوټیکل کې کمپنیان څنګه کومک را سره کوي د مختلفو دواو مختلفو شکلونه جوړ کړي او هغه دواوي چې هغه نیمه کیږي هغه ته داسې نشان ورکړي ګوري که دا ګولۍ یې لکه پونستان داسې نشان ورکړي چې ته دوه ټوټې هم کوی سې څلور ټوټې هم کوی سې دا کمپنۍ زموږ سره کومک کوي په کانسلینګ کې وینې فارمسیوټیکل او بل مختلف رنگونه ورکړي اکثره ګولیانې چې شوخ رنگونه لري ضعیف مریضان نه دي سپینسری هغه ګولۍ د ښه فرق یې نهسي کوی نو بیا تاته وایي بچی هغه سرې ګولۍ راوړه یا هغه مالټې یا هغه ژړې ګولۍ راوړه نه ژړې ګولۍ ورته بریشي د دې نظرونه خارانو کمزوري نو هلته پیکه رنګونه عموما ګولیانو ته نه ورکول کېږي تیز رنګونه ورکول کېږي نو ګولۍ دا کمپنیانې زموږ سره کومک کوي چې داسې رنګونه ورکړي چې هغه مریضان یې بیا سم وویني اوس بس نور نه نشانونه پر لګولي بعضې داسې کانټا نشانې بعضې بل د کمپنۍ نشانې بعضې آر پر لیکلي بعضې څه شي وي هغه ټوله چې دی هغه د مریض ته کومک کوي چې ځینې خطا نه سي دا کم مقدار د دوا چې دی هغه ځینې خطا نه سي په دې خبر پوه شوه بل څه کوو موږ بیا څه کوو فارماسیوټیکل کې په میډیسن کونسلنګ کې مریض ته که موږ یو پته ورکوو او ورته وایي دا سهار ماښام خوره څه ورته وایي دا سهار ماښام خوره نو موږ دوه خطه پر کش کوو او که وایي درې وخت یې خوره بیا درې خط پر کش کوو دا یو طریقه ده بله طریقه یې دا ده که خطونه دی ځینې خرابېږي د کېږي نو ته داسې وکړه کینچي راواخه ا پته نه ده لږ لږ یې پرېږده لږ په سر کې پرېږده لږ په بیخ کې ته دا به دوه وخته خوري ګوره ما دوه ځای څیرلی ده داسې طریقې به ته خپله ده جوړې دې ته څه شي وایي فارماسیوټیکل کونسلنګ په دې خبرو پوه شوه یا نورې دا رقم ورته طریقې هغه نو د انسان د هر انسان خپل د دماغ پورې کار دی ښه چې په کومه طریقه دا مریض ته تصرف خلاصوی شي دا کار شو بل څه شته سټریلایزیشن سټریلایزیشن اصلا ما درته وویل صفایي ته وایي سټریلایزیشن څه ته وایي صفایي یا کمپلیټ ریموول آف مایکرو کمپلیټ ریموول آف مایکروب څه مایکروب میکروبو ته وایي میکروبونه چې پرته ختم کړي دا ما پرون دروښو وی چې کله موږ اپریشنان کوو دا بلیډونه او دا کم سیزران چې دي دا په یو ماشین کې اچو ټوکلې ماشین ورته وایي هغه کې تر دې حد صفایي سي چې یو میکروب هم پاتې نشي نو دې ته سټریلایزیشن وایي وینې باید موږ دا خو نو عموما د مریض سره مربوطه خبره نه دا نو د هیلت کیر ټیم چې کم دی یعنی هغه ډېشي دي دا هغه سره مربوطه خبره ده سټریلایزیشن مریض ته بیا ته څه وایي مریض ته بیا سټریلایزیشن په خوراکي اجزا کې وشي چې ګوره شیدې ته کچه مچشه خوراکونه کچه مکوه کوشش کوه پخوه یې ایشېدلې اوبه استعمالوه دا ټول شیان چې دي دا راځي په سټریلایزیشن چې میکروبونه تر څو د اوبو د لارې د مالګې د لارې ګوره یو ښه طریقه دا ده موږ چې سبزیانې راوړو یا موږ چې دا کوم فروټس راوړو لکه انګور رو دا نور شان اوس انګور زردالو شفتالو دا شان چې څوله دا یو غټ تالی ته واچوي هغه ته یو څه مالګ ور واچوي مالګه چې ور واچوي یو ساعت کښې ښه کې ولړې پرېږدي چې پرېږدي وینې پنځه لس منټې چې پرېږدي هغه مالګه ټوله میکروبونه وشي خوند یې هم نه خرابېږي دا غذا وینې یا بعد کې په نورو اوبو پرېوله بس بیا یې ورکړه کوشنیانو ته ماشومان نو ګوره دا رقم ته د ډېرو ناروغیانو څخه ته بچاوېږي ستا خرچه بچاوېږي ستا صحت بچاوېږي پر معاشره باندې د ناجوړیانو بوج کمېږي دا طریقې بیا موږ ورښوي وینې مریضانو ته دا به راځي زموږ په درسو کې مخته شه چې باید موږ څه وکړو څه نه وکړو وینې دا ټوله خبرې راځي نو یعنې داسې طریقې به ته ورښیې چې هغه دته ګټور تمام شي وینې دا نو دا چې شو دا سټریلایزیشن کې دا سو بل دې امیونایزیشن ته ویکسینیشن هم وایي امیونایزیشن ته ویکسینیشن هم وایي موږ باید مریض ته دا ووایو چې ته د ناروغیانو باید څه شي وکړې واکسینان ولګوې
ویکسینیشن باید وکی پدې خبر بوس واس باید چې وکی ویکسینز ولګي یا ویکسینیشن وکی ګوره ستاسو کورنۍ کې لږ غړي دي ته په هپټایټس اخته انور بچاو دي باید ستا اول کار دا دی چې ته دستي ولاړ سي د ټولو ټیسټونه وکی د هپټایټس که هپټایټس دی نه و ژر تر ژره باید ته واکسینان وشي ځکه ته ورسره اوسې ستا ژوند دی ورسره پرېښوی خو یې نه سي نه دوی تا پرېښوی سي نو ښه لارې دا ده چې دوی د دې ناجوړیانو سره وګوري نو د دې لپاره باید څه وکړي ویکسینیشن دا وینه دا په مریض کونسلینګ کې راځي مریض ته باید کار کړي د خبر پوس دا دا وینه دا ته لسم وګوري دا ډاکټر چې شته پیشنټ کونسلینګ بل یو رسم چې دی هغه چې شته فیملی پلانینګ فیملی پلانینګ اصلا د بچیانو تعداد ته وایي په مشوره کې یا په خاندان کې پر دې باندې باید عمل وشي یا نه وشي هغه دا سړی حالت ته کتل کېږي ماشي حالت ته روزنې ته د کوچنیانو اوس وخت چې څوک کوچنیانو ښه تربیت دی کوی نو د هغه دپاره بیا موږ ده ته وایو چې ته دا وکړه دا وکړه وینې داسې دا دا کار نه بیا ته فیملي پلانینګ وایي فیملي پلانینګ د فیملي یا د کور د افرادو آبادې ته وایي چې آبادې باید څونه وي برقرار وساتل شي زیاتې شي کمه شي دا ټول شان فیملی پلانینګ کې وایي مخته دا شان راځي ما درته وویل دا اولنۍ درسونه چې دي دا لس ورځې دي دا اصلا تاسو د دا ټولو دا ټرمز نه دي دا چې زه یې درښیم د دې سره تاسو آشنا کوي پاتې کې دا هر هغه چې دی لکه پرګنسي الکټریشن سلف هایجین دا بیا په تفصیل سره راځي څوک به په فیزیولوژي کې درته راشي څوک به په پیتالوژي کې راشي څوک به په فارماکولوژي کې راشي فرق تاسو چې دا خپل دوران د دې پوره کړئ نو بیا به په دا ټول انشاءالله بیا پوه شي دا خبره یې راته کوله د دا په دې پوه شوئ بل دی سموکینګ او اکسرسایز مریض ته موږ دا وایو چې باید ته د نشاور شانو څخه ځان وګورې اوس یو مریض دی تا ته راغلی ټوخی کېږي سخت ټوخی کېږي اوس په دا سخت ټوخی کې باید ته دا مریض ته څه ووایې مریض ته باید ته دا ووایې چې ته خو نشه نه کوې اوله پوښتنه باید ستا دای هغه به درته وایي یاره زه سګرټ څکوم یا چین سموکر یم یا یو ورځې څکوم درته وایي چې ما لېږې چین سموکر دا مو واري ودرې چین سموکر اصلا داسې یو سړی ته وایي چې هغه سګرټ دایمي څکوي یو کوکا ډبه نه دا ډبه پر ډبه یا دوه درې ډبې چې بس روانې یو مړ سي بل ولګي یو هغه مړ سي بل ولګي دې ته چین سموکر وایي ګوره ته بیا پوښتنه ځینې کوي سګرټ څکوي دی به درته وایي و څو څکوي د ورځې دی به درته وایي زه چین سموکر یم یا به درته وایي دا یاره په د ورځې دوه څکوم یو څکوم نو بیا به ته څه ورته وایې که د ډېر څکوله نو به ته دا ورته وایې چې یاره کوشش وکړه پنځه یې کړه که لس څکوې که پنځه یې دوه یې کړه که دوه څکوله ورته وایه د ورځې یو کړه که یو څکوې ورته وایه د هفتې درې کړه نو داسې دا سوکه سوکه په راکښته کوله کیسه که یې نه سوی کوئ نو د دې خپل علاج راځي د سګرټ د پرېښولو پیچونه لګېږي دلته کوچني کوچني دغه دې ټپان دي داسې دغه دې دا لکه پلسترونه نه دي یا پلستر د درد دپاره چې موږ لګول د دې دپاره هم داسې کوچني کوچني پیچز راځي نیکوټین پیچز ورته وایي یا ژاولې دي ګمز هغه ژوول کېږي په هغه کې نیکوټین وي نو هغه د ده د نیکوټین مقدار د ژاولو په ځای بیا سوکه سوکه ورپوره کېږي نو بیا د هغه د سګرټ کوم دغه چې دی عادت بیا نه رسېږي چې کله سګرټ دی نه وڅکي بیا قراری دی ښه بدن یې خارش کوي یو څه بېقراري ځینې کېږي نو سګرټ چې وڅکي بېرته سم نو هغه بېقراري چې ده هغه موږ په څه شي ورختم وکړو پر دا ګم باندې پر ژاولې باندې یا پر پیچ باندې ما درته وویله پیچونه لګېږي پیچونه هغه دغه نه دا پیچونه هغه نوره پلستر در ښیم پلسترود هغه ته ښیي په انګریزي کې پیچونه ورته وایي پیچز ایمپلانټ لا جلا شان دي دا پیچز دي ایمپلانټ چې یو ځای پرې کې دننه انکشاف کې بیرته وګنځي هغه پیچز پلاستر ته وایي پلاستر کښنی کښنی دا په دې پوس واس نو دا سموکینګ پښتنه به ځینې کو اوس د لنګز نه جوړي کده ګورې سموکران چې دي سګریټ څکوي هغه چې لږ وځغلي د ستې سي بس بیا نو نه تلی سي نه دغه کوی سي وینې تګ راتګ او فزیکل اکټیویټي ډېر ریسټرکټډ نو ډاکټر ته راشي ورته وایي چې یاره زه خدا سي مده څه وکړم نو هغه اوله پوښتنه د هغه د نشې ځینې دا نشه سوه د دې سره نورې نشې هم سوې نسوار سوې وینې مختلفه نور په ویسټرن ورلډ کې شراب سو دا ټول باید ځینې بند سي وینې د دې باید موږ څه شو وکړو کونسلینګ وکړو اکسرسایز ورزش ته وایي باید د ورزش لپاره یې قانع کړو مریض
چې یاره ته د ورځې دونه ځغله دونه کیلومتر سوکه سوکه واکوه که په ګاډۍ کې ځې په سایکله کوشش کوه ځه دا ټول چې دي دا په پیشنټ کونسلنګ کې راځي یعنې مریض ته باید موږ دا خبرې وکړو بل دي فوډ آیټمز فوډ آیټمز او دا بل دغه چې دي دا نیوټریشنل او بیلنس ډایټ دا ټول د یو خاندان شان دي دلته فوډ آیټمز اصلا غذا ته وایي د دې کم دغه کول وینه د دې هینډلینګ ښه هینډلینګ څه ته وایي وړل راوړل په کور کې دننه د بازار څخه پورته یا د هینډلینګ وایي فوډ آیټمز فوډ آیټمز څه معنی په دې کې به موږ دا ورته وایو مریض ته چې کوشش کوه چې غذا د غذا یا د دیګ سر چې دی هغه لڅ پرې نږدې مچان ځینې سیاخه یا مچان درڅه کښېنني ځکه هغه ناروغیانې راوړي او کوشش کوه دونه شی پخوه چې د هغه وخت ستا پراسي وینه په فوډ آیټم هینډلینګ وینه که ستا مطلب د غرمې خوراکي ته تازه خوراک پخوه نه شي وایي موږ تازه خوراکونه باید وخورو باید دا نه وکړو چې هغه زنانې چې د لاس یې نه کېږي سهار خوراکونه په اخر کې درې ورځې وي ګورو ته دغه کوي نو دا رقم باید نه وي نه باید څه شي د غرمې ډوډۍ غرمه پخه شي د ماښام ماښام د سهار ناشته سهار په دې خبر بوز بس ځکه چې خوراک چې پوخ شي وینه هغه بیا د خرابېدو چانسونه زیات شي ځکه په هغه کې ډېر شان ګډ شي او هلته د میکروبو دپاره ډېر ښه دغه د ژوند چانسونه زیات شي نو دا باید موږ په فوډ آیټم کې ورته وایو چې وینه مریض ته چې ته کوشش کوه خوراک څه کوه د غرمې غرمه د ماښام ماښام دا ټوله د کار خبرې دي دا اورئ دا ما درته وویل چې کله تاسو پریکټیکل ژوند ته ولاړ شئ عملي ژوند ته د دا خبرو سره مخامخ کېږئ د هغه خبرې چې زه اوس دلته درته کوم تاسو به مریض ته بیا کوئ او بیا په دې باندې د مریض ته تاسو ډېرې ګټې رسوئ سي معاشریت او چاپېریال په دې خبرو پوه شوست نو دا څه شو دا فوډ آیټمز هینډلینګ یعنی د خوراک کم هینډلینګ چې دی هغه باید په بهتر ډول بیلنس ډایټ ما در وښوي بل دی اوکوپیشنل هیزرډز اوکوپیشن وظیفې ته وایي کار ته وایي پروفیشن ته وایي ځینې خلک دي هغه ما در تواله د کوئلې کار کوي ځینې خلک دي هغه په کمپنۍ کې مالګه جوړي ځینې خلک بیا دا رقم دي هغه د وړو په کمپنۍ کې دا درو سرو خلکو مختلفو ناجوړیانې راځي او هغه ناجوړیانو ته موږ اوکوپیشنل ډیزیزز وایي څه شو ته وایي اوکوپیشنل diseases ناجوړیانی ناروغیانی نو اوکوپیشنل diseases یا اوکوپیشنل ناروغیانی هغه ناروغیانی دي چې هغه د کار د وجې مریض ورس وره که څوک د کوئلې کار کوي دا د کوئلې کم ګرد چې دی یعنی هغه کم دغه چې دی دوړه چې د په استلا هغه د عرب لا د ساده لاري اخی د ساده لاري چې اخی په کوئلې کې چشتي کاربن دی په کوئلې کې چشتي کاربن اوس نو دغه کاربن چې دی دا د پلنګس کې جمع سي د په پیپړو کې یا پلنګس کې جمع سي نو هلته بیا چې شو سي د لنګز کم کار چې دی یعنی د ساخستو کار هغه بس به تر پیښ کاربن یو خاص کیمیاوي مواد ایلیمنت انصر مشه چې دی یا کاربن دی واسه کاربن مونوکسایډ یا بل ګیس دی هغه مال دی شه دا کاربن دی نو بیا چې شو کې د لنګز کار چې دی ساخستل لنګز چې سا اخی سرپښنی سي غټه سي اوس چې څونه سره کښې کاژل چې هغو نه ښه هوا د باندې اکسپایري او څونه چې سره وغوړېږي هغو نه ښه هوا د ننه وړي نو د لنګز دا د غوړېدو او د کنسټرکټېدو کار چې دی دا د منځه ولاړ شي ختم شي بس د مریض ته سالنډي ور ولویږي ټوخی ور ولویږي وینې په اینډ سټیج کې کډني کې دغه د لنګز کینسر وغوړېږي په دې پوه شوس نو موږ اوکوپیشنل دغه باید ور وښیو چې تاسو ماسک لګوئ کوشش کوئ چې کله کار کوئ ماسک لګوئ یا یو دسمال یو شی تړئ وینې او د کار بعد دستي غسل کوئ وینې خپل سیلف هایجین مینټین ساتي هلته ترو شو دا ټوله په اوکوپیشنل دغه کې نو اوکوپیشن پوښتنه موږ ځینې کوو چې کله دی موږ ته د کار په هکله ووایي د هغه بعد بیا موږ ده ته ځینې خبرې کوو یو لړ خبرې ورته کوو چې ته دا وکوه دا مه کوه او هغه ټوله خبرې د ده په ګټه کې تمامېږي اوس وس دا شو بل ډرګ فوډ انټرکشن دا مې هم در ښوولی وو چې ما درته وویل اکثر دواوی چې دي هغه د غذا سره جنګېږي غذا سره جنګ کوي ګورئ لکه ټیټراسیکلین کپسولونه دي ټیټراسیکلین کپسولونه که ته د شیدو سره وخورې دا یو مثال دی د دې د ډرګ فوډ انټرکشن ټیټراسیکلین پلس ملک دا دواړه چې یو ځای وخورې دا ښه خبره نه ده باید دا موږ نه وکړو ولې
ځکه ټیټراسیکلین کپسولونه دا د ایبرومایسین ټیټراسیکلین مینوسایکلین دا دا ټول دواوی دي دا جلد د ناجوړیان لپاره دانو لپاره عموما استعمالیږي پر سکین چې دانې راوخیږي د هغه انفیکشن د ورکول لپاره دا استعمالیږي عموما د دې د خاندان شه دا دواوی که موږ د شیدو سره تیر کړو یا د شیدو د چی سره یا خپله د شیدو سره یا د ډیری پروډکټ سره ډیری پروډکټ مکان ته وایي هغه شیان چې د شیدو سره جوړیږي مستې خپله شیدې مکان پنیر مستې دا ټول شیان چې دي دا ډیری پروډکټ بولي د ډیری پروډکټ سره که دا موږ وخورو بس موږ هغه پیسې ضایع سي پیسې داسې ضایع سي هغه کپسول د شیدو سره د غټ بول د لارې وځي جذبېږي نه نو موږ ته ګټه نه راځي دا وینې دا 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 تاوان شو د پیسو تاوان شو نور هم داسې تاوانونه وي د صحت تاوانونه رارسېږي نو موږ باید لکه ما چې درته وویل د انګور جوس وینې د انګور جوس سره به موږ محتاط وي لرې دوا سره به یې نه خورولي اکثره دواو سره د انګور جوس جنګېږي ځینې وخت خو موږ ته ډېر تاوانونه راورسي ځینې وخت داسې وسي چې هغه هېڅ ګټه را ونه رسي دوا نو دې ته وایي ډرګ فوډ انټرکشن ډرګ دوا ته وایي فوډ غذا ته وایي انټرکشن جنګېدو ته وایي چې ورسره وجنګېږي انټرکټ په دې پوه شوست نو یعنې ډرګ فوډ انټرکشنان راځي دغه ډرګ فوډ انټرکشنان چې دي دا موږ ته بیا تاوانونه رارسي دا باید زموږ ستی چې یوازې موږ داسې نو بیا موږ مریض ته وښوی شو چې یاره ته باید دغه دغه غذا سره دا دوا نه خورې او ما یو خبره درته کړې وه اوس خو نو په زراو دواوې دي چې کله تاسو یو کلینیک یو هسپتال ته ولاړ سي او هلته ځای په ځای سي بیا هلته ستاسو ته دا دوا راکمې سي تر دیرشو یا تر څلوېښتو پورې نو د دیرشو یا د څلوېښتو دواوو دغه فوډ انټرکشنان په یادول دا ډېر ګران کار نه دی نو بیا ستاسو وس هم رسېږي او هغه ته فایدې هم ورسوي آخري کوم پیشنټ کانسلنګ چې دی هغه چېشتي وونډ کیر دی وونډ دغه ته وایي د زخم ته وایي انجري کیر ساتنې ته وایي چې دغه خیال ساتي د دې د خیال سات په خیال ساتنې کې ګوري دا رقم دغه راځي تاسو په اړویدلي ځینې ځینې وخت زموږ یو ځای زخمي سي بیا موږ سینپلاس پر ولګو بیا نو انډیوال چې راسره وي وایي یاره دا مه پر لګو دا اواز ځینې بندوي بیا زخم ژر نه جوړېږي هغه ستا انډیوال تر ډېره حده سم وایي ینه دې ته په وونډ کې کې دا کوچنی مثال ما در کې غټ زخم چې هم داسې کوي زخم چې تر څونه و هوا ته ایکسپوز یا غونه ژر جوړیږي خو د دې به یو تاوان دی تاوان یې دا دی چې په هوا کې میکروبونه ډېری نو میکروبونه درته لویږي نور انفیکټډ دي نو عموما موږ زخم په داسې یو جالۍ تړو چې هغه هوا هم ورځي او میکروبونه هم راګرځي یعنی جالۍ والا پټی چې هغه عموما ډاکټران خوشي نسبت د نور ولې ځکه جالۍ والا کوم دوا چې دی هغه اکسیجن هم ور لګوي د اکسیجن د هیلینګ پروسیس کې یا د زخم په ډکېدو کې رول لري او په خپله څه شي د میکروبوز هم راګرځي نو دې ته وونډ دا وایي دا کیر د زخم ساتن د دې سره سره بل به دا ورته وایي چې کوشش کوي چې یو ځای زخمي سودستي د مالګې په شربت باندې ومینځي دا نارمل سلاین چې باندې 0.9% نارمل سلاین چې ورته وایي 0.9% دې سي ال دا ژر ژر ډریپان چې دی دغه ډریپان عموما د سړی ډیهایډریټ سي وومیټنګ یا ډایریا ورولویږي په دغه حالاتو کې موږ دا ډریپان ورلګو تر څو چې نمکیات برابر سي نمکیات یې نه دي یا نمک چې د وجود هغه برابر سي دلته چې دی دغه نارمل سلاین چې دی دا موږ د زخمو د پریولولو لپاره استعمال زخمونه په مینځ نو که دا در سره و خوشه خبره که دا نو کور خپله د مالګې شربت جوړ کړه زخم پر پریول ځکه مالګه خپله میکروب کش خاصیت لري هایدروجن پر اکساید ته لږ اوبه ور واچوه د الیوټیک او زخم پر پریونه یا بیچلیویټ یا جنټاسین تریمان پر وه دا ټول خبرې چې دي دا په وونډ کیر کې موږ ورته وایو یا مطلب د انجری یا د کم زخم ساتنه چې ده دا نه نو په پیشنټ کونسلنګ کې دا 15 سر څو خبرې چې دي ویني 14 سر څو چې دي دا ټول خبرې موږ مریض ته کوو تر څو چې مریض ته ګټه ورسوي شته لري ته د زخم